په کندهار کې د نشه یي توکو د مخنیوي پراخه غونډه تر سره سوه. د نشه یي توکو مخنیوی د کندهار ولایت ادارې د لومړیتوبونو څخه دی، او په همدې موخه نن د دغه ناوړه بوټي د مخنیوي په ارتباط یوه پراخه غونډه تر سره سوه. یاده غونډه چې د کندهار ولایت مقام په انګړ کې جوړه سوې وه، د کندهار والي پوهان ډاکټر توریالی ویسا تر څنګ د همدې ولایت د لیرو او نږدو ولسوالیو ولسوالانو، د ولسوالۍ قومي مشرانو، سپین ژرو او زیات شمېر عامو خلکو هم پکښې ګډون درلود. د غونډې په پیل کې کندهار والي پوهان ډاکټر توریالی ویسا له سپین ژرو او قومي مشرانو وغوښتل چې د نشه یي توکو د کښت او استعمال په وړاندې کلکه مبارزه وکړي، تر څو د هېواد نوی او ځوان نسل چې د هېواد په پرمختګ کې تر ټولو ډېره ونډه لري له نشې څخه لیرې پاتې سي. ښاغلي ویسا زیاته کړه چې نور به په ګډه د دغه ناوړه کښت د کرکیلې مخه نیسي، او د حلال کښت په کرلو سره به خپله اسلامي او وطني وظیفه پر ځای کوي. د کندهار د علماو شورا رئیس مولوي عبیدالله د اسلام له نظره د نشه یي توکو د کښت او استعمال د حراموالي په اړه خبرې وکړې، او ټینګار یې وکړ چې الله تعالی د نشه یي توکو هر ډول استعمال په مطلق ډول حرام بللی، او باید مسلمانان په هیڅ دلیل ځان ته د رواوالي هڅه ونه کړي. هغه زیاته کړه چې د اولادونو لپاره باید حلال رزق وګټل سي، او حلال رزق په حلال کښت کې دی. په غونډه کې نه یوازې د دغه ناوړه بوټي د کښت د مخنیوي په اړه خبرې وسوې، بلکې د نشه یي توکو پر قاچاق او استعمال هم بحث وسو. د ولسوالیو قومي مشرانو، سپین ژرو او د غونډې برخوالو کندهار والي ته ډاډ ورکړ چې د نشه یي توکو له کښت او استعمال څخه به ډډه کوي، او د ټولنې د ښه راتلونکي په توګه به نورو ته هم له نشه یي توکو څخه د مخنیوي تبلیغ کوي.